من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم دے پروگرام اور ٹورنامنٹ کا آرگنائزنگ کمیٹی ممبرانو اکرام رو محترم وحید اللہ سے وصل الخند فاؤنڈیشن اور دے ٹیم چکم ملمانا کھلاڑیان دی لو اور تیر نراغلی دی مورنائی نا دا میدان نا سی مرگر نا اور دے کراؤڈ چکم تماشائن دی اگو ٹول رونو تا هر کله اوس تړي مشي ویمه او دا پروګرام د ارګنایزرانو شکریا ادا کوم چې تاسو سره د ملاقات موقع راکړه. والیبال زموږ یو ټریډیشنل او روایتي گیم دی. دا زموږ فریضه ده چې لکه موږ دا خپل روایتي گیم سي دا ژوندي وساتو. موږ چې کله سکولونو کې سبق وایو نو وخت کې دا کرکټ عام نه والیبال چې پاپولر گیم دی او بیا د کرکټ د راتلو نه وروسته والیبال ورو خلکو پرېښودو. نو دې وجې نه دا ضروري ده چې زمونږ کوم ټریډیشنل روایتي ګیمز دي د پاکستان چې هغه مونږ ژوندي وساتو او ګیمز او سپورټس په خپله باندې ډېر ضروري دي. ځکه ضروري دي چې د دې په نتیجه کې زمونږ صحت هم ښه کېږي، د دې په نتیجه کې زمونږ وجود هم برابرېږي، د دې په نتیجه کې بیماری هم ختمیږي، د دې په نتیجه کې هلکان د غلطو کارونو او د غلطو مشغولیاتو نه بچ کیږي. خو د دې سره سره په دې زمانه کې د سپورټس ګراؤنډونه آبادي، د هغې سټیډیمونه آبادي، د هغه په هغه ملکونو کې د انکم او په هغې ملکونو کې د آمدن ذریعه جوړیږي، په هغې ملکونو کې د معاشي سرگرمۍ ذریعه ګرځېږي. موږ په دې سپین کیو بارسلونا کې هلتا میچ وو، ما ته چا ویل چې د دې میچ دی سونه د دې وی ورځې کم انکم وي نو هغه ته 60-70 هزار لاکھ پورې خلک کراؤډ هلته ناست دي او که په 50 یورو باندې یا په 100 یورو باندې ټکټ خرڅ شي تاسو کیلکولیټ کړئ چې د دې وی ورځې انکم سونه شو. دغه شان سپورټس او گیمز چې دي په دې زمانه کې دا د ملکونو تعارف ذریعہ ګرځي. لکه تاسو ګورئ نیوزیلینډ وزیر اعظم خلکو صرف دغه کرایسټ چرچ باندې چې حمله وشوه د هغې نه وروسته خلکو وپېژندله. مخکې د هغې نه د نیوزیلینډ نه وزیر اعظم او د هغې سیاسي لیډرشپ چا نه پېژندو خو د هغې د کرکټ کھلاڑیان مې پېژندل. د ویسټ انډیز د صدر او وزیر اعظم نوم اوس هم څوک نه پېژني خو د هغې د کرکټ کھلاڑیان پېژني. دې وجه نه دا خلک د قومونو د تعارف ذریعہ ګرځي او خپل علاقې نور دنیا ته مخکې کوي، د خپل علاقو تعارف کوي. نو دا یو داسې اکټیویټي ده، صحتمند اکټیویټي ده چې دا زمونږ مذهب او زمونږ دین او زمونږ ثقافت زمونږ روایاتو مونږ نه منع کړې نه ده. مونږ ته دې اجازت راکړی دی د اسلام په دایره کې دننه مونږ ته دې اجازت راکړی که مونږ د مونږ خیال ساتو، د اودس خیال ساتو، د اسلامي روایاتو خیال ساتو او سپورټس او گیمز کو دا صحتمند اکټیویټیز اسلام انکریج کړي دي. د نبی صلی الله علیه وسلم په زمانه کې پخپله به د نظامازۍ مقابلې کړې، ګول سواری دغه به کېدلې او تماشې به کېدلې، داسې جایزې. نو د هغې اجازت ملاو شو ځکه چې هر هغه اکټیویټي چې هغه کې څه بدیا نه وي، هغه کې جواری نه وي، هغه کې بل غلط خبره نه وي او ستا وجود ته نو پیده رسوي، ستا وجود اکټیو کوي، ستا وجود طاقتور کوي، چست کوي، بیماری ته ختموي او تا مشغولی پوزیټیو اکټیویټي در کوي. نو دې وجې نه زه د پروګرام ارګنایزرانو ته مبارکبادي پیش کوم. ډېر غټ کراؤډ یې جمع کړی او ډېر ښه پروګرام یې کړی دی، چارج پروګرام و، ډېر ښکلی پروګرام و. او زما دا خواهش دی چې دا سټیډیمز او پلے گراؤنڈز په هر ځای کې جوړ کړم. خو دې وخت کې مونږه پوزیشن کې یو بهر مونږ ته پیسې ملاویږي. ما په لرجم کې سټیډیم کړی، ان شاء الله پاغي به کار شروع شي. برول کې مې سټیډیم وکړو، ما خپل کلی کې خپل ځمکه چې ده نو لکه پلے گراؤنڈ چې دي 1000 پلے گراؤنڈز ویل پاغي کې ما خپل کلی کې خپل ځمکه ورکړې ده. او دا دلته هم لکه که څوک ځمکه ورکوي، ګورنمنټ هغه سکیم موجود دی چې په کوم سکیم کې
حکومت د ډیولپمنټ پیسې ورکړي او ځمکه د کلی خلک ورکړي درې سلور درې ځمکه که څوک ورکړي د ګورنمنټ فری د هغې دپاره هغه ډیولپ کوي پنځوس شپېته لکه د هغې دپاره حکومت ورکوي هزار پلے ګراؤنډ په داسې ډی پی سکیم موجود دی نو که ستاسو ځمکه مستقله وي نو په هغه سکیم کې به درته شامل کړم یو سکیم بل هم دی چې د دې های سکولونو سره نږدې دې پلے ګراؤنډ جوړوي خو د هغې دپاره هم د ځمکې ضرورت وي نو دې وجه چې د هغې ځمکه وي انشاءالله زه ورته خواري وکړم چې هغه سکیم دله چرته راوړم چې په کم کې د های سکول سره پلے ګراؤنډ دی جوړوي خو د هغې دپاره دوی پیسې ورکوي ځمکه او پیسو باندې الي زه به داسې پروجیکټ چې دې راوړلو کوشش وکړم زه ستاسو وخت نالم ماښام ټیم دی او دا وخت نازک دی د موز ټیم دی نو مونږ زه به ستاسو لګیات لم او د دې ارګنایزنګ کمیټۍ د حوصله افزایۍ دپاره د خپل طرف نه ډېر ضرور کو اعلان کوم